کتونکو هیله لرو چې روغ جوړ خوشحاله جمدي وګړندي به یو ګرانې مینوال ته اوس د وخت ګورئ په ټي وي نشر پرونې د پېښور څانګې نننۍ خپرېږه په دا ساعت په پروګرام کې زه یم ستاسو قربان محمد آفتاب ملګرتیا به روانې پوره تر 1 بجو پورې او مینوال ته اوس به دا پته چې نن په ټوله نړۍ کې د مورنو ژبو حوالې سره نړیواله ورځ یعنی مدر لینګویجز حوالې سره یا د مورنو ژبو حوالې سره دغه ورځ لمانځل کیږي. په دغه لړ کې موږ سره یو ډېر خوږ ملګری هم سټوډیو کې موجود دی. ای سره به خبره اترې په دغه موضوع باندې کیږي چې یاره ژبه څومره ضروري ده، تر کوم حده پورې د موږ اهمیت ورکولی شو، تر کوم حده پورې موږ دا خپله ژبه راورسوله، د نورو ژبو سره یا نړیوالې کومې ژبې دي هغې سره تقابلي جایزه په دې باندې به هم خبرې اترې کیږي. هغې هم یو ډېر ښکلي فیلډ سره تعلق ساتلی دی او په هغې کې پی ایچ ډي کړې ده. ډاکټر محمد علي دینا خیل صاحب فیکلټي ممبر آپ ایریا اسٹڈی پیښور سنټر هغې په سټوډیو کې موجود راځي چې درغلي وي. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه جی؟ مننه خیر. ډېره ستاسو د راتګ مننه ډېره زیاته. ستاسو مننه. خوشحاله اوسئ جی. ډاکټر صاحب دا راته ټول لومړی ووایه چې د کوم ځای سره تعلق ساتئ جی؟ زما نوم محمد علي دینا خیل دی. په ژبو او ادبیاتو کې مې پی ایچ ډي کړې ده او خپل ریسرچ مې د جرمني په هومبولډ یونیورسيټي کې کړی دی چې دا په برلین کې هلته یو انسټیټیوټ دی، انسټیټیوټ اف سنټرل ایشین سټډیز. نو په هغې کې ما خپل ریسرچ کړی دی او زه په پېښور پوهنتون کې په ایریا اسټډي سنټر دا پر سنټرل ایشین سټډیز دا سنټر دی جی جی په هغې کې فیکلټي ممبر یم. فیکلټي ډېره ښه خبره ده لکه لینګویسټیک کې تاسو بالکل زما بالکل جی لینګویجز لینګویسټکس لټریچر نو بس سبجیکټ ویلې خو ګران مو سبجیکټ خو ګران دی خو بهرحال زما چونکې د اول نه په لینګویجز کې زما انټرسټ و، دلچسپي مې وه په دې ژبو او ادبیاتو کې، بیا په ژبپوهنه کې. نو بس په کوم څیز کې چې د سړي شوق وي او دلچسپي نو هغه بیا ګران نه وي، بس اسان بیا ډېر ښه دي. ډاکټر صاحب نن خو چونکې نړیواله ورځ لمانځل کېږي د مورنو ژبې او هر سړی دا کوشش کوي چې زه خپلې مورنۍ ژبې ته اهمیت ورکړي، خو ډېر خلک داسې دي چې هغې د دې اهمیت خبر نه دي. که هغه په خپل ژوند کې یا خپلو بچو ته نورې ژبې راولي نو خپله مورنۍ ژبه هېرېږي او ختمېږي. لومبی خو زه دا لازمي ګڼم چې یاره زه د مورنۍ ژبې لږ وضاحت وکړم. د مورنۍ ژبې اصطلاح چې د دې دپاره د ژبپوهنې چې کوم علم دی لینګویسټکس، هغوی د دې دپاره د فرسټ لینګویج یا د لومبۍ ژبې اصطلاح کاروي ساینسي توګه باندې. بیا مورنۍ ژبه ورته ځکه وایي چې یو ماشوم د مور په غېږ کې لومبۍ چې کومه ژبه زده کړي نو هغې ته مورنۍ ژبه ویلی شي. په ټوله دنیا کې چې څومره ژبې دي لکه د ژبو په باره کې یو ډیټابیس هغه کار کوي چې هغه د ټولې دنیا د ژبو ډیټا راجمع کړې ده. نو په موجوده وخت کې 2011 ژبې چې کوم دی ویل کېږي 2011 ژبې دا په ټوله دنیا کې ویل کېږي. او ډېره د دلچسپۍ خبره دا ده چې دا ټولې ژبې په مورنۍ ژبې یادې دي، خو یوه ژبه زموږ په پاکستان کې داسې ده چې هغې ته پلارنۍ ژبه وایي. په ګلګت بلتستان کې چې بلتي کومه ژبه ده که نه جي نو هغه ورته په خپله ژبه کې فی سخت او د دې معنی ده پلارنۍ ژبه. نو په دغه ژبې باندې چې کومو پوهانو تحقیق کړی دی نو هغه وایي چې په دې کې یعنې د نارینه نومونو په ځای دا ښځینه نومونه چې دي هغه کم دي، چونکې د ژبې نسبت پلار ته شوی دی. نو په هغې کې لکه هغه د تذکیر و تانیث خبره چې موږ کوو نو هغه وایي چې نارینه نومونه چې دي هغه پکې زیات دي په مقابله د زنانو نومونو. ځکه پلارنۍ ژبه جی بهرحال مورنۍ ژبه که هغې ته مورنۍ ژبه مادر ټانګ یا فرسټ لینګویج لینګویسټکس ورته دا وایي، خو هغه ژبه چې په هغې کې موږ خوبونه وینو نو دا مورنۍ ژبه. سوچ پکې کوو. بالکل جی سوچ پکې کوو، خوبونه پکې وینو، دا مورنۍ ژبه ده. د مورنۍ ژبې د اهمیت په حواله تاسو خبره وکړه. بنیادي خبره دا ده چې په کومه ژبه کې سړی سوچ کولی شي، خوب پکې ویني، نو په دې ژبه کې تخلیق هم کولی شي. بالکل جی. نو تخلیق په دغه ژبه کې کیږي، بیا زده کړه په دغه ژبه کې. نو ځکه خو د یونیسکو چې کوم هغې د ژبو په حواله باندې بیا یا د هیومن رایټس د هغې یو سب سیکشن چې لینګویسټیک رایټس یا ژبني حقونه نو هغه وایي چې د ماشوم په حقونو کې یو حق دا دی چې دته د بنیادي تعلیم
خاص کر پرایمري ایجوکیشن چې دی دا د په مورنۍ ژبه کې ورکړی شي ځکه په دې باندې هغوی ډېر څېړنې کړي دي او هغوی دا خبره ثابته کړې ده چې په مورنۍ ژبه کې دا ماشوم ښه زده کړه کولی شي او د تخلیقي صلاحیتونه چې دي هغه ښه وده مومي په نسبت د دې که د نورې ژبې زده کوي ځکه چې د خپل سوچ هم په دغه ژبه کې کولی شي تخلیق په دغه ژبه کې کولی شي نو که دته تدریس دته تعلیم هم په دغه مورنۍ ژبه کې ورکړی شي خاص کر ابتدایي تعلیم نو دا به ډېر فایدهمن وي په نسبت د دې چې یاره په نورو ژبو کې تعلیم ورکوي ډاکټر صاحب ډېرو پوهانو دا خبره کړې ده چې یاره تاسو څنګه خبره وکړه چې یاره خوب په کومه ژبه کې ویني یا سوچ په کومه ژبه کې ویني نو وایي که دې خوب او سوچ په بله ژبه کې کوي او لیکي بیا په بله ژبه کې نو داسې انسان څه ډېر عجیبه غونته لکه دې باره کې د حمزه بابا یا د نورو خلکو یا ډېر هغوی بیا خپل دغه دې باندې لیکلي دي نو دا ډېره ښکلې خبره ده چې یاره په کومه خبره کې په هغه کې سوچ کې خوب ویني چې هغې طرف ته راشي بلکل جی خو مونږ ډېرې داسې ژبې دي چې یاره هغې طرف ته زموږ ترجیح او توجه ډېره زیاته ده خپله ژبه هر کام ولې هېروي بنیادي خبره دا ده چې څوک خپله ژبه په وس هېروي نه ښه جي خو څه داسې مجبوریانې لکه د ژبې د پرېښودو یا لینګویج شپ چې ورته وایي په ژبپوهنه کې چې د یوې ژبې نه خلک بلې ژبې طرف ته اوړي د هغې په شا ډېر عوامل دي لکه سیاسي عوامل په هغې کې معاشي خبرې په هغې کې جغرافیایي خبرې دا ټول عوامل چې د هغه کې شامل دي لکه که موږ وګورو په خپل ماحول چاپیریال کې موږ دلته وګورو چې خلک انګریزۍ طرف ته زیات ځي کوشش کوي نو د دې سره د معاش چې کوم مواقع دي هغه زیاتې تړلې شوي دي او موږ هغې طرف ته ډېر نو ظاهره خبره ده چې څوک هغه طرف ته به ځي خلک چې یاره په کومه کې هغه ته د معاش زیاتې موقع میلاویږي که هغه بیا اردو وي که هغه انګریزي نو په دې وجه باندې یعنی بیا هغه مورنۍ ژبې ته چې کوم خلک پاتې شي یو خو یا سیاسي خلکي چې هغه د ژبې په بیس باندې یعنی دا یو د شناخت یوه نښه ده آیډنټیټي مارکر چې څه ته وایي د دې په بیس باندې خلک راجمع کول غواړي یا مطلب دا دی چې هغه خلک چې هغه تخلیقکاران دي لیکوالان دي شاعران دي هغوی بیا د دې ژبې لګیا چونکې د هغو فطري ضرورت دی ده یو شاعر یو تخلیقکار هغه په دې ژبه کې تخلیق کوي نو د هغو سره فطري مینه پیدا کیږي او سیاسي سړی چې ډېر جذباتي شو نو هغه هم دغه سیاسي سړی چې کوم دی لکه ټیک ته د سیاست او د دې لکه یو فایدتي ژبې ته رسي خو هغه هم خپل اغراض مقاصد مخې ته ایښودلي لکه ډېر کله خو داسې چې هغه ډېر په اخلاص باندې لګیایي چې یاره د ژبې په نوم باندې خلک راجمع شي او هغه چې کوم دی بیا د هغې د حقونو خبره هم د دغه ځای نه شروع کړي خو ژبه بنیادي لکه هغه د شناخت د پیژنګلو دپاره یو بنیادي څیز دی نو په دې وجه باندې خلک مورنۍ ژبه چې کوم د هغه څوک پرېږدي نه خو داسې حالات یا جوړ شي چې خلک نورو ژبو ته ترجیح زیاته ورکوي او دا به ټیم څومره لي ډاکټر صاحب لکه ډېر دغه داسې موږ وکتل چې هغې لږ وخت سره هغې خپلې ژبې هېرې کړې ډېر داسې چې ورو ورو آیا هم دا دغې کاروبار او دغې سره تړلي شوي دي چې یو سړی لکه اوس فرض که د دې ځای نه یو کس لاړ شي د فرنګیانو ملک ته لاړ شي هلته خپل بچي هم بوځي بل نو بیا خو دومره ټیم نه لي سمدستي هغه زده کړي اصل خبره دا ده چې کمې ژبې هېرېږي یو خو د ژبو دې ته لینګویج انډینجرمنټ وایي چېرې کمې ژبې هغه کمزوري کېږي او د هغې د کمزورۍ خپل یو لیولي نو هغه کمزوري ژبې چې دي هغه بیا ډېرې زر هېرېږي لکه خلک هغه پاتې کي او د هغې نه بیا چې کمې غالبي ژبې یا د مارکیټ ژبه د معاش ژبه د تعلیم ژبه هغې طرف ته بیا خلک واوړي لکه که موږ دلته وګورو په پښتونخوا کې داسې وړې ژبې چې هغه څه ژبې داسې دي چې هغه ختمې شوې لکه په سوات کې د بدیشي په نوم باندې یوه ژبه ختمه شوه د اوشوجو په نوم باندې یوه ژبه ختمه شوه توروالی هغې خو بهرحال هغې ښه دي هغې خپل د هغې هغه ژبه کې اکټیویسټ هغې موجود دي هغوی د خپلې ژبې دپاره بلکې هغوی په توروالی ژبه کې
پرایمري ایجوکیشن هم شروع کړی دی. صحیح ډېر نو دغسې خو بعضې ژبې داسې دي چې په هغې کې داسې اکټیویسټ هم نشته، د ریاست هم هغې طرف ته داسې پوره پام نشته، داسې پالیسیانې جوړې شي چې دغه ژبې څنګه محفوظ شي، دا راژوندی شي. لکه ډېرې ژبې داسې دي چې اوس د هغې دپاره الف با په بعضې ژبو کې کار روان دی چې هغه الفابیټس هغې ته لیکلی کېږي او بعضې ته لا اوس هم نه دي لیکلی شوي. نو دغه ژبې چې کوم دی هغه بیا لاړې شي، ختمې شي، تر څو پورې چې دلته کې د ژبو د پالیسۍ خبره ده. نو د 1993 په آئین کې بیا د پروونشل لینګویجز ټکی هغوی استعمال کړی دی، ریجنل لینګویجز. د دې لپاره په هغې کې په کانسټیټیوشن کې چې کوم آرټیکل دی نو هغوی په هغې کې دا لیکلي دي چې یاره صوبو سره دا اختیار شته چې هغه د قومي ژبې یعنې د اردو سره د تعصب نه بغیر د صوبایي ژبو دپاره د هغې د ترقۍ او د هغې د تدریس دپاره ضروري قانون سازي کولی شي. بالکل. نو د دغه آئین د دغه آرټیکل لاندې زموږ دې صوبې په 2012 کې د هغه وخت صوبایي حکومت هغوی یو ایکټ د صوبایي حکومت پاس کو، یو قانون یې جوړ کو او هغه قانون نوم دی چې ریجنل لینګویجز پروموشن اف ریجنل لینګویجز اتھارټي ایکټ. هغوی دا وویل چې یاره د پښتو سره به د دې صوبې 15 نورې ژبې دا به د یعنې په نصاب کې شاملولی شي او سټیپ بای سټیپ به پښتو تر 12 جماعت پورې په هغه علاقو کې چې کوم ځای کې پښتانه دي دا به د یو لازمي مضمون په حیثیت باندې. داسې کې نورې کومې ژبې دي؟ په دې کې کوار ژبه ده کومه چې په چترال کې ویلی کېږي، په دې کې هندکو ژبه ده، په دې کې سرایکي ژبه ده، په دې کې کوهستاني ژبه ده او بشمول پښتون ده. څه وخت کې داسې شوي چې پروینشل ګورنمنټ په دې باندې دا لکه د دې آفیشل دغه چې کوم دی څنګه چې اردو زموږ قومي ژبه ده نو ډېر خطوط او دا هر څه به په دغه کې کېدل، په اردو کې به کېدل. لکه ما ته اوس هم یاد دی چې آفیشل ډېر لیټر شوي، سینیز شو، بجټ شو، دا هر څه به په پښتو کې کېدل. په پښتو کې په اردو کې هغه بیا هغه شی دغه شنو. ډاکټر صاحب خیر دا خبر له به هم راځو، خو دنیا کې چونکې دغه کنسپټ شروع دی یا د ګلوبل چې موږ وایو چې ګلوبل ویلج شو یا دا شو نو که موږ انګریزي ته توجه ورکوو نو آیا راغیم یو ډیمانډ دی په هغې کې چې یاره خامخا به موږ بهر خلکو سره ټریډ وي، کاروبار وي، تګ راتګ وي، علاج شو، معالجه شو، نو خامخا بیا موږ د خلکو په دغه کې راځو لکه جی هغې ته موږ ضرورت لکه زموږ ضرورت دی. جی بنیادی خبره دا ده چې د حمزه بابا دا یو شعر چې نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، خپله ژبه هیرول بې کمالي ده. که دې ته موږ وګورو د نورو ژبو د زده کولو نه بغیر نه کېږي، بیا خاص کر د دنیا هغه ژبې چې په هغې کې د علم خزانه محفوظ پرته ده. صحیح. نو د هغه ژبو د زده کولو نه لکه نن په روزانه بنیادونو باندې په ساینس کې، په میډیکل سایډ باندې، په ټیکنالوژي کې چې څومره تحقیقات او څومره څېړنې کېږي، ظاهره خبره ده چې موږ په هغه په انټرنیټ باندې هغه په یو کلیک باندې موږ راړو، خو په انګریزي ژبه کې راړو. بالکل. دومره وسایل خو زما په خیال چې هغه ناممکنه ده داسې چې کوم انډر ډیولپ ملکونه دي د هغې دپاره چې دغه ټول د په چې کوم ریسرچ هلته کېږي او هغه د ډایرکټ په خپلو ژبو کې هغه ترجمه کوي. نو د دې د وجې نه داسې یو بیلنس، یو متوازن کار په کار دی چې خپله ژبه هیرول نه دي په کار او نورې ژبې چې کوم دي چې کومې د ضرورت ژبې دي چې د کومو سره زموږ معاش تړلی دی، د کومو سره زموږ علم پوهه تړلې ده، یا تاسو چې کوم د ګلوبلایزیشن خبره وکړه، لکه داسې هم نه کېږي چې موږ د دنیا نه ځان کټ کړو. که موږ صرف او صرف لکه یوې ژبې ته ځان محدود کړو، وایو چې نورې ژبې به نه زده کوو، نو هغه ساینس، هغه ټیکنالوژي، د دنیا هغه نور علوم به څنګه. خو بنیادي خبره څه ده چې خپله ژبه هیرول نه دي پکار، ځکه د ژبې سره چې کله جي ژبه هیره شي د دې سره دا یوازې ژبه نه ځي، خو د دې سره پوره کلچر، د دې سره هیسټري، د دې سره رسم و رواج، دا ټول څیزونه. ځکه خو یو د ژبو یو پوهان دا خبره کړې ده، هغه وایي چې د یو قوم د تاریخ
ټول کتابونه ختم شي او دغه قوم صرف یو لغت ته ډکشنري چې ورته وایي ډکشنري موجودي نو د دې ډکشنري کې چې کوم الفاظ درج کړی شوي لیکلی شوي دي نو د هغې نه موږ دغه قوم د تاریخ د هغې د تهذیب ثقافت د هغې د مذهب د هغې د هر څه اندازه موږ کولی شو یعنې په یو لفظ کې پورا کلتور دی په هغې تاریخ دی په هغې کې هر څه دي او چې هغې کې یو ټکې داسې چې هغه لکه پښتانه ژوندي وي هغه پیژني جی او خبرېږي دا ټکي نو هغه به اټومیټکلي هغه په خپل ژوند کې راولي خو چې بالکل هغه شی ختم شي نورو ژبو راشي نو بیا هغه په دې کې جی اوس بیا د یونیسکو هغوی یو چې کوم سسټینیبل ډیولپمنټ ګولز 2030 یعنې د 2030 دپاره چې کوم سسټینیبل ډیولپمنټ ګولز هغو ډیفاین کړي دي نو په هغې کې یوه خبره هغوی دا کوي چې کوم انټینجبل کلچرل هیریټیج چې دی چې د دې د حفاظت وشي او دا د محفوظ کړي په هغې کې ژبې راځي بالکل او چې هغه ټنجبل نه دي او جی په هغې کې دا ژبې دا فولکلور دا هغه چې دا محفوظ کوي او دا ریسورسز دي دا وسایل دي اوس ژبه یا فولکلور هغه وسایل څنګه دي اوس یو څو ورځې مخکې یو هفته مخکې ما یو ریپورټ ولوستو چې په امریکا کې په واشنګټن کې په دې 15مه میاشت کې هغوی یو میوزیم پرانیزي چې دا به صرف د ژبې میوزیم وي صحیح جی اوس په هغې کې به ژبه وي په هغې کې به مطلب دا دی چې د ژبې مختلفو خلکو خبرې به وي اوس څومره ټورسټ سیلګر به ځي دغلته هغې کې بدن د هېڅ هم نه وي خو صرف ژبه به دا ډېر ښکلې دغه تاسو چلولو یو دمې طرف ته ځو نه پس بیا راځو موږ سره اوسئ مینوالو یو ځل بیا هرکلی او تاسو ګوره پی ټي وي نشر خپرونې د پېښور څانګې نننۍ خپرونې په پروګرام کې یو ځل بیا زه یم ستاسو قربان محمد آفتاب مګر تیارونه پوره تر 9 بجو پورې او مینوال نن تاسو ته پته وه چې په ټوله دنیا کې یعنې په ټوله نړۍ کې د مورنیو ژبو حوالې سره دغه ورځ لمانځل کېدله د هغې اهمیت حوالې سره خبرې اترې موږ سره چې اوس ډاکټر صاحب کوم موجود و پروفیسر ډاکټر دینا خیل صاحب محمد علي دینا خیل صاحب فیکلټي ممبر و هغې پېښور یونیورسټۍ هغې سره خبرې اترې وشوې په دغه لینګویسټیک کې یا لسانیات چې کوم دي نو په هغې کې هغوی پی ایچ ډي کړې وه ډېرې ګټورې خبرې ورسره وشوې خو خیر صرف په لنډو الفاظو کې به ځان دومره پوهه کړو چې یاره ژبه زموږ دپاره څومره ضروري ده یا مورنۍ ژبه یا په کومه ژبه کې چې موږ ته مور الله خو ویلي دي نو هغه ژبه موږ بیا څنګه یې او پوخان لیکوالان او ټول په دې خبره باندې متفق دي چې یاره کم سوچ یا کم خوب چې ته په خپله ژبه کې ویني یا کم سوچ ته په کومه ژبه کې نو هغه ژبه بیا لیکل پکار دي نورې ژبې زده کول خو هم لوی د کمال خبره ده هغه هم زموږ یو ابیلیټي ده یو قابلیت دی چې هغه ځمکې هغه ژبې زده کړو په هغې کې هم مهارت حاصل کړو هغې لیک دوست نور خلکو سره یا د هغې ملکونو ته که زموږ تګ راتګ یې سر څه خط و کتابت او ښه روابط ورسره زموږ قایم وي خو خپله ژبه هېرول دا بې کمالي ده دې باره کې حمزه صاحب یا حمزه بابا امیر حمزه خان شینواري بابا دغه شعر هم ویلی دی نورې ژبې زده کول کې لوی کمال دی خپله ژبه هېرول بې کمالي دی یا داسې نور په پردۍ ژبه خبرې پښتون نه کا بې لیلا بله سودا خو مجنون نه کا اول خپله ژبې پس نورې ژبې بې بنیاده عمارت خو سمون نه کا یا یو بل ځای کې وایي د پښتو د ناوې زلفې ګډې وډې سمون غواړي د پښتو د ناوې زلفې ګډې وډې سمون غواړي ای پریشانه زړه په ځای شه زولنې خو جنون غواړي او په تازه رنجو دلي کې د سرو سترګو نه پټېږي دا زما د وینو تږې جوړې نوې شپخون غواړي آخره کې بیا وایي چې حقیقت د مینې دارې که حمزه رانه تپوس کړې بس خو ځان په فنا شمار کا نو علوم نه فنون غواړي خبره دغې پورې ده چې یاره دا ژبه زموږ لپاره څومره اهمیت ساتي دی کې زموږ دود دستور زموږ کلتور زموږ ناست فاست زموږ چاپېرچل ادب ماحول هر شی دی کې تړلی شوي نو ولې موږ بیا دې ته شا کوو ولې موږ د دغې نه بیا رسو کیږو زموږ مشرانو چې په دې کې لیکل کړي دي نو هغې اهمیت او وجه دا ده چې یاره موږ دغې طرف ته مایله شو موږ هغه زده کړو موږ هغه په ښه الفاظو کې نورې ژبې هم چې موږ ایجوکیشن او تعلیم حاصلو مختلف مدرسو کالجونو سکولونو ته ځو نو هغه ژبې یا په هغې کې که موږ ته خولی کېږو هم زده کوو خپلې له به هم توجه او ترجیح او پریارټي ورکوو نو دا هم ضروري ده داسې نور دې باره کې ښه آرټیکل لیکلی کېږي ډېر ښه دغه لیکلی کېږي خو خپله ژبه چې کومو خلکو یې راکړې ده هغه خلک بیا په نور کلتورونو کې په نور دود دستور رواجونو کې ورننوتري اټومیټیکلی هغه بیا هغه شی هغه خپلوي کومه ژبه کې چې یاره ته سټډي کوې کومه ژبه چې لولې هغه به خامخا په تا باندې اثر کوي هغه کتاب چې تا سري هغه شاعري چې د نورو ژبو تا سري هغه ته لولې دا به خامخا ستا په ژوند او ستا په دغه کې به راځي په کړو وړو کې به راځي په ستا په استوګن کې به راځي ستا په جامه پیزار کې به هغه نور ژبو هغه اثرات خامخا راځي نو ځکه ویلې کېږي چې خپله ژبه چې کوم ده دا هېرول نه دي پکار نورې ژبې چې کوم دي نو هغه
زده کول لوی کمال دی، خو خپله ژبه هېرول دا بې کمالي ده. داسې نور ځایونو کې ډېر ښه خو حمزه صاحب خو خاص کر په دې باندې بیا ډېر زیاته توجه ورکړې ده. یا یو بل ځای کې ووي د پښتو د لیلا حسن، خو دا زیات کې یو پلسه د پښتو د لیلا حسن بیا زما مینه هم زیاته یو پلسه تر مجنون کا. او د دې نه لومبې دا وایي چې بې تا چاته ټیټ نه شي ننګیالې زما ژوندون کا، زړه زما د مسلمان وي تفکر مې د پښتون کا. او خو دا زیات کې یو پلسه د پښتو د لیلا حسن بیا زما مینه هم زیاته یو پلسه تر مجنون کا. او زه د اوچ هډوکش فلم خو ملت مې د سلطان وي، دا زما د صحن سوري په معنی کې همایون کا. نو د خبره دا ده چې د پښتو د سرلوړۍ دپاره هغې خواست او سوال کړی ده، مینت زاري کړې ده. نو موږ ولې بیا دغه ژبې هېروو؟ موږ ته څومره ضرورت دی د دې ژبو. کومو خلکو چې خپلو ژبو ته شا کړې ده، نو هغه قامونه، هغه خلک چې کوم دي، نو هغه نن سبا د دې دنیا د مخ نه هغه روک شوي دي. د سنسکرت مثال به والو چې د دې باره کې خلک ډېرې عجیبه خبره کوي. خلک وایي چې یاره د دې قام او د دې قوم خو هغې نه د قام پته لګي، نه هغې ژبې پته لګي، نه هغې د ویونکو پته لګي، نه یې دغه پته لګي. داسې خدای دې نه کړي چې زموږ په ملک کې ډېرې ژبې شوې هغه ویلې کېږي نه، هغې خلک کم شو. نو حکومتي چارواکي یا کومې محکمې چې کوم دي، نو هغوی په دې باندې تر ډېر حده پورې کار کوي. خو زموږ لیکوالان یا زموږ شاعران یا زموږ نثر لیکونکي چې کوم مختلف آرټیکل لیکي، هغوی دغه ژبې را ژوندۍ کوي، راوچتوي. خو د بده مرغه مونږ چې یو، نو زموږ چې بیا لین دین چا سره کاروبار کوم ملکونو سره دی، یا زموږ ناسته پاسته یا زموږ ایجوکیشن کې ډېر داسې نورې ژبې دي، نو چې هغه راننوځي، نو هغه مونږ بیا خو لکه انګریزي به والو. هر سړی قابلیت صرف چې کوم سړي له انګریزي ورځي او پوهېږي پرې ویلی شي، نو مونږ هغه قابل ګڼو. حالانکې دغه قابلیت نه دی. قابلیت خدا دی چې هغه ته هغه هم ویلی شي، ورسره نورې ژبې هم ویلی شي، خپله ژبه هم درځي هغه ښه طریقې سره ویلی شي، هغه ژبه هم ویلی شي. نو دغه هم بیا د قابلیت خبره ده. خو زموږ د خلکو سوچ داسې جوړ شوی دی، یاره موږ هغه سړی بیا قابل ګڼو، دغه ګڼو. خو پښتو ژبه که وګورو، پښتو موږ ته ډېره ګرانه ژبه ده او موږ ځان ته پخپله ګرانه کړې ده. چا سره په پښتو کې خبره کوي، هلکه پښتو کې دا وکړه، یاره بس اهمیت یې نشته. اهمیت یې ځکه نشته چې راغه روزګار په دې کې نه روانېږي. حالانکې ژوند به یې په دې کې، ناسته پاسته به یې په دې کې، خلکو سره به یې استوګن په دې کې وي، ګرځي، که څومره کمیونیکیشن چې کوم دی، نو هغه به دي. خو انګریزۍ ته توجه په دې ورکوي چې یاره هغې ته هسې خلک خوشحالېږي، هغه د فیشن په طور هم خلک وي، د دغه په طور هم. نو دا ده چې یاره که دغه موږ هېرو، خپلې ژبې هېرو، نو نږدې ده چې زموږ نه به خپل دود دستور چې کوم دی، زموږ کلتور او فولکلور چې کوم دی، یا زموږ ټپه چاربیته، نور ډېر په شاعرۍ کې داسې ډېر صنفونه دي، اصناف دي، ډېر داسې قوانین دي، ډېر داسې لغت دي، ډېر داسې دغه دي چې هغه موږ نه هیر شو، کنایې بدایې شو، ډېرې خبرې هېرې شوې، بس صرف شاعرۍ او غزل دې پورې پاتې شي. یو څو لیکوالان پاتې دي چې هغوی په دغې باندې توجه ورکوي او دغه طرف ته پاملرنه. مالې اجازت راکړئ، انشاءالله بیا ملاویږو پر نورو پروګرامونو کې. تر هغه وخته پورې د الله په امان او نور